الله سبحانه وتعالى مغفرت آغا دي چکل الله بخينو دي تنگوري چي سو گناونا دي او چکل الله بخينو دي تنگوري چي سمر گنا دا حدیث کی در ازی پس سنن ترمذی کی دا حدیث تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ان تغفر اللهم تغفر جما و ای عبد لك لا الم یلا چتے بخیرو بیا ہو دیر زیات بخی ستا بخانه خو بے ناشنا بخانت او د اللہ سبحانه وتعالى بخان عام اعلان اللہ کرے دا عام اعلان وورد اعلان قل يا عبادي الذين اشرفوا على انفسهم اے پیغمبر اعلان کا زما دي بندگانو ته اغه ته چې د خپل زانونو سره ظلم کړي دا خبره کې به ديزي باندې ودرېږي نو انسان ډېر صحیحېږي چېره ګوره څه اعلان به یې د دې ګناهګارو دپاره خو الله څه وایي لا تقنطوا من رحمت الله مه نا امیده کېږئ د الله د رحمت نه الله به رحم وکړي تاسو زیاتی کړی د زرونو سره ګناهونه هم کړي الله به درباندې رحم وکړي خو سړی وایي چې زما صحیح الله به رحم وکړي خو ما شرک کړی دی اوبه بخی الله سوی ان الله یغفر الذنوب جميعا دا شرک دی ته بخی نه نو ما خو پردی حق خوړلی ان الله یغفر الذنوب جميعا اوی فجڑا شو وما خو قتل کرے دے ان اللہ یغفر الذنوب جميعا اللہ بو اما او بخی ما خو با پٹ پٹ دا غلط پلمونہ قتل پا فیس بک کے و پا موبائل کے و تصویران با می قتل دا جنکو ان اللہ یغفر الذنوب جميعا ما خو دروغ ویلی دی دوکی میں اور کڑی دی ما خو کنزلی کړی دی مزغ بتونه کړی دی ان الله یغفر الذنوب جميعا ما خو د اوسه پورې ګیره خریلې ده ما خو به ګیره وړه کوله په دې ګناه کې اخته ومه الله به وبخي ان الله یغفر الذنوب جميعا ما خو د لوڼو حق نه ادا کړی وش وركم الله ما بخي إن الله يغفر الذنوب جميعا تبا كم گنا يادكي چاغب بدي جميعا تكي كدن نرازي إن الله يغفر الذنوب جميعا دير خوش حالي آيات إن الله يغفر الذنوب جميعا لا دا طول گناونا بخي إذا برشر تشوي چې ته د زړه د کومې نه الله ته واپس شي او بیا دا ګناه ونه کې او په زړه کې دې پخه اراده چې دا ګناه به بیا نه کومه او پښیمانه په زوړ ژوند باندې الا الله توبې قبله یو ګناهونه بخي دا نه چې تاسې ټوغې ټقالې کې لا سوچت کې الله توبه ده او بیا جومات په دروازه باندې وځي اور قسمه ګناهونه کې دا توبې نه د توبې نه مراد هغه توبه ده چې هغه د زړه د کومې نه رشتینی توبه الله قبلی نو هغه مهربانه بچا دی مهربانه بچا چې عام اعلان کړي یو حدیث کې راځي صحیح حدیث دی شیخ البانی صحیح کړي وی شیطان دوی چې و عزتک یا رب یلا ست په عزت قسم خورم وی زب استاد بندگان گمراه کومه ما دامت ارواحهم فی اجسادی چی سو پوری ده دوی ده ساگانی ده دوی پا بدنونو کی نو زبا پا دوی پورین ختم دوی با گمراه کو اللہ و تی جواو راه و عزتی و جلالی زم قسم خورم پا خپل عزت بندی او پا خپل شان و مقام بندی لا ازالو اغفر لهم ما استغفروني زبهم بخم چې کلم دوی زمانه بخانه واړي چې کلم دوی بخانه واړي
الله وی زبای بخام سوی در رب العالمین خو ناشنا مهربانی ده سوی دغه غفور رب ده خبر و اوری و ربک الغفور ذو الرحمه او رب ستا بخون کے مهربان دے سنگا لو یؤاخذهم بما کسبو وی کچر تا ما دا انسانان و دا مخلوق را نیوے کرن پا هر خبر بندی و هر وقت لعجل لهم العذاب دیر ضرب بدوی بنی عذاب را گلے در اللہ مهربانی دا چی گرے منگا ایک دم نرانیس بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا اللہ وی نا داری خبری او وقت دیا برازی او بیا و پتہ ہو لگی او پاگر ٹیم کی بیا رتیخ تیلار لیشتی دل اللہ مہربانی دا چی منگا ایک دم نرانی سی داغ مغفرت تا چی ماتا اس تا بینو چی اللہ فراخ مغفرت تا